سلام به تمام شما هموطنای عزیزم. خدا کنه جور صحتمند و سرحال باشین در هر گوشه جهان که هستین. باز هم غزال در خدمت شما عزیزان دل قرار دارم. از چنل غزال نظری شما را خوش آمدید میگم. خب دوستای عزیز، قسمی که میبینین امروز دخانه هستم و ها دوستای عزیز، یک گپ باید یادآوری کنم که امروز ما چه خوب حجاب پوشیدیم. یکی از هموطنای ما کامنت بسیار مقبول خوبش برام داده بود که حجاب چقدر نمودت میته و ما هم دیگه علاقمند شدم که باید امروز اولاک ما حجاب بپوشم. دیگه میبینین ما هم حجاب پوشیدم دوستای عزیز. خب ما خدا تیار کردم، آماده هستیم میریم طرف بیرون شهر، میرم بازار، میرم ببینم که چی ضرورت داریم، چی میخریم. خب ما خب میفهم که چی میخریم. یک چیزی که بسیار زیاد ضرورت داریم، تمام فامیلا با او ضرورت دارم دیگه، به خاطر که هوا بسیار زیاد گرم شده. تابستان از سابقا بسیار آسان بود، مگه مال تابستان از در دل ما یک قسم شک انداخته خواهرم و خودش هم بسیار زیاد وهمی است، شکی است. ای که به خاطر چی شک میکنم، ای تا آخر ولاگ با ما باشین، ولاگ ببینین که ما شهر پشت چی میرم و ساعت هم از 6 بجه شام در این وقت ما میرم بیرون. ای که چی میگیرم امرای ما باشین. تنها نیستم بلکه جناب صاحب امرای ما است، خواهرم نی هم میره امرای ما. اینمی کسی که فساد انداخته ات فسادی از دوستای عزیزی که چی فساد کرده دیگه امرای ما باشین تا آخر ولاگ ببینین که در دل ما هم شک انداخته، خودش خونمت شکی بوده. خیر ما هم شکی هستم، مگه ما قضیادم نه ای که به خاطر چی در دل ما شک انداخته. یک هفته شدم ما نان نخوردیم دخانه. بریم بازار، باز شما میفهمین که به خاطر چی بازار میرم. خب هموطن عزیز، قسم که دخانه تیاری کردیم که میریم بازار و به خاطر چی میریم دیگه گفته بودم نه که فساد کردن. در خانه حتما یکی از خواهر برادر یک نفر میباشه که زیاد فساد نمیباشه و در خانه ما هم همی خواهرم بسیار زیاد فسادی است. من هیچ یادم در فکرم هم نبود. نه گفت که تابستان است و ما خونان نان بیره دیگه نمیخورم و ای که ما یک چند دقیقه آشپزخانه میرم قدر پر عرق میشم. نه میگه شاید من در نانبایی اونها چیال داشته خواد باشن، من دیگه نانبایی رو نمیخورم دیگه. دمی چند روز میفهمی آشک، برنج و شوله و چیزا پخته میکرد تا که بالاخره گفتم دیگه نمیشه، باید بریم داشت بخریم و در خانه خمیر کنیم نان پخته کنیم. اما ترس خوش نمیکرد میگفتم نی خوب است خوب نیست. مرا میگه مقصد دیگه که از گشنگی کشتی من. دوستای عزیز فهمیدین که من برش چی گفته بودم؟ میگه ای خوشی میایینه. گفتم مقصد یک دانه بی که از گشنگی کشتی ما بس از دیگه نمقدر. و اینجا یک دکاندار مثال است، ما که می آمدم مرا گفت چیری تو بسیار اشناست. گفتم ما چم نمیفهم. تاسو رو دل تراشی تاسو ما څنګه پیژندلې وې؟ تاسو یې ما ته شناخت کړی. السلام علیکم. وعلیکم سلام. ما تاسو ویډیوګانې کتلې وې، څنګه ما ته وکتلې مال چې دا زه پیژنم، خو تا نه چې مې تپوس وکړو تا ویلې او زه میډیا والا یم. اوس نو زینو ته چې زم باز جا که میرم دوستای عزیز ما خودم معرفی نمیکنم، اولاگ جور میکنم از خاطر بیا که ازش انتریو کنم. گفت ما برنامه شما را میبینم بسیار خوش میکنم دیگه. به خاطر چی تاسو ما ته ویل کنه چې تاسو زما خوښ د څه په وجه تاسو زما ویډیوګانې خوښوئ؟ ستا ویډیوګانې مزیداري او چې ګورو بس مزه راکوي. نه مخکې ما ته تاسو یو خبره ما ته وکړه چې زما ډېر خوښ شو. د څه په خاطر؟ نو بس د افغانیت په خاطر باندې مې ډېر خوښ شو. بله دغه خبره مې اثر به خاطر که تو افغان هستی ما ویډیوهای تو را خوش میکنم. ډیره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ. بس زړه ارمان دې پوره شي تاسو سره زما ملاقات وشي. ډېر ما ویل چې زه کله میلاویږم پارکونو کې په تاسو ګرځېدل یم، زه دې سره ملاقات چې وکړم خو بس دوکان ته رالې بس اچانک ملاقات وشو. جی زه ډېر ښه خبره ده. نو د داش کې تاسو مونږ ته لږ ثمرات وکړو که نه اوس کتونکو ته ووایه؟ ولې نه، د همدې په خاطر چې ته ما پیژندلې ګینه موږ کار شکر دی هولسیل کار دی پرچون ته دونه توجه نه ورکو، خو چې په دې تاسو ما وپېژندې نو ما سره خواري هم ډېره وکړله او خاطر مې هم ډېر وکړو. بالکل ډیره زیاته مننه. واقعا دوستانو پښتانه همیشه یو بل سره مراعات کوي یا یو بل ته لیاس کوي. نو دې چې څنګه ما زه ولیدله ما وایي چې د افغانیت په صفت ستاسو ویډیوګانې هم ډېر ګورم او بس تاسو مینوال هم یم، مطلب داش کې بس ډېر زیات مراعات را سره وکړو. ډیره زیاته مننه. نو کور ودان نو دا شنو مطلب د دې قیمتونه څومره وي؟ د دې قیمتونه 6,500 6,500 روپۍ 9,500 روپۍ او تقریبا د 5,000 5,500 پورې میلاویږي، خو هغه ډېر کمزوري. تاسو له چې ما کم درکړل نو هغه د ټولو نه ښه شیز مې درکړ او ډېر خاطر مې دله وکړو. او چې ستاسو په
نوم څوک راځي نو انشاءالله هغې له به خاطر کوو چې راته وایي داسې یو پیکیج به مي ښه دوستانو نو چې څوک هم دلته راغلی که نه که زما له طرفه راغلی ووایي که نه چې د غزال نظري د طرفه راغلی یم نو هغه ته به څومره ډسکاونټ ورکړي څومره چې مې تاسو وکړو نو هغې سره هم کوو او زمونږ کو دکان پته پکې ورکړي هم چې ته ویو پته لپاره به خاص سپیشل یو ورځ راځم ویډیو به جوړوم دا خو مطلب خپل د کوره ما ولاګ جوړ کړی او راغلی وم نو خیر ستاسو بیا وشي بیا به راځم نو تاسو به خپل ادرس نمبر هر یو څیز به ورکوئ ټیک ده مهرباني جي ډېره مهرباني ستاسو راتلو دلته خوشحاله اوسئ مهرباني تاسو خو خپل نوم راته ونه ویل چې ستاسو نوم زما نوم دی حضرت علي حضرت علي ښه دوستانو نو حضرت علي نه ډېره زیاته مننه کوم چې دومره ډېره زیاته قدر عزت یې راکړو ډېره مننه مهرباني او دوستانو دا چې ګورئ که نه دا زمونږ داشت دی ولې چې زمونږ ورته خاص ضرورت هم نه ول چې کور کې دومره څوک د کار نشته صرف یو جنابه ده نو دی ویل چې نور زه د بهر ډوډۍ نه خورم هغوی به خولۍ کوي هغه به دا کوي هغې په وجه به څنګه دا مطلب نه خورم نو دا ښه کار دی ډېر ښه دا ډېر مزیدار دی موږ خپل کور کې م استعمالو او روټۍ ډېره نرمه دی ډېره ښایسته روټۍ ده او چې بې وړه فیملي هغې لپاره خو دا بالکل ټیک دی او بالکل زمونږ فیملي هم ډېر وړوکی دی هغې په وجه دا موږ لپاره ښه ده ډېره مننه شکریه جی مهربانی دوستانو دوستای عزیز برادر ما پشتو صحبت کرد به خاطر که در این نمیفهمید از خاطر من کتش پشتو صحبت کردم و این داشت نان گرفتم گرچه داشته افغانستان به داشته افغانستان نمیرسه خود ما در کابل جان که گرفته بودیم دیگه بازو نمیرسه مگم بازم نسبتا خوب است اینی چیز اینمی چی میگه اینمی چیز نامشه تاویش باز یکی از بسیار چی میباشه نازک میباشه میگه که نانم میسوزانم از او خاطر دیگه ای گشت که تا بالاخره یک چیزی را پیدا کرد که بدلش بود دیگه قیمت از این دوستای عزیز چقدر گفت 8,500 گفته بود نه 7,500 دیگه این قدر دوستای عزیز را با ما 8,500 حساب کرد اینا ما گرفتیم و خدا بفهم که قیمت داده یا ارزان داده نو دا ډیر ګران تا ویل چې 6,500 دی 5,500 دی 9,500 دا ماته ډیر تا ګران را نه کو د دې کوالټي نه تا ته ما پیلم ویلي کنه لکه دې کې ګران هم شته ارزان هم شته د 5,500 پورې مشته دی او د 8,500 پورې مشته دی او 9,500 او سره 400 ولا شته دا صرف د دې صادر مسلې ځینې صادر کمزوري لګيږي ځینې مضبوط لګيږي ځینې دې کې دنه سودا چې دا هغه ایرانی لګيږي تاسو ته کې ما ایرانی مټیریل ولګول او نور کوم باډي او جوړیږي دلته پاکستان کې ها ډیر ښه بالکل همدغه شانته دا او د دریا چیزی میگه میگه ارزان به چی میگه قیمت نیست بلد نیست قیمت قیمت نیست همونطور است خدا کنه صحیح گفته باشم دوستای عزیز بعد از وقتا یک مطلب دری گفتم به خاطر که ما در دریا کمک مشکل هم دارم به خاطر که زبانم کلولک میشه رک میشه خب اینی داشت ما شده اول که رفتیم در بینش کیک پخته میکنی فهمیدی بعدش نان که همون نانای ما شیرین بیاد دوستای عزیز خب فکر میکنم وقت برنامه هم دمیجا به پایان میرسه نمیفهم کی اولاک آمد یا برنامه آمد اردوش گد آمد میکس آمد خب تا اولاک بعدی شما را به خداوند احترام میسپارم هر جا که هستین خوش خندان باشین و چینل من هم سابسکرایب کنین الله یار نگهدارتون